سمرة خولي بس يلا بس انسان خو زوياك خو انسان خو زرطة غوري ده مخ دي شكل ده حالك نقوري شي ده سونا خولي سونا زلا خو كم زمان ني زمان زرخ خولي دي زلا كم ني طب بخبر زرطة راس كي ده لغا زيتا زرطة ستاز خولي زلا كم ني زمان زرطة ده دي لا هو مريض مريض ده طول مريض ده ني ده مريض ده دي ده پوری زرطة بس زرطة بس زرطة دي يتشرت مي تاباني زور دي زلا دلتا اي دلتا اه نو بس تخو دغا ستاز زلا دلتا دي ولا دي ازلا بلد پوری لره دي بالكل لري لري خدي كان نزدي خني لا عندي خالك ما تويزو ياكو كو براند ده ما هو كان سيبي كان شي براند براند سو مطلب ده براند مطلب بس ده بس يو بيستي اوه براند ده اونلي وان بيس يس اونلي وان براند يعني بيس او في اي في او مزيدار خكولي مشهور او ودي من اول خو مشهور كنا ولا اوه زمان خو فيسبوك كم فيديو غاين يعني ولا كاسن دي ديرا مانا نيا تاسو مشهور كنا يوتيوب كي غورم زمان فيديو فيسبوك كي غورم زمان ولا ها هما شورتي اواني سكي مالي يا اسي ما تاني يو تاپوس کو خو تبيا خپ کیږي مالي دا تاپوس له قران نه نا بیا ما کو دل تروان تا پوس مالي کومه نا سم خبره بگی قسم نه تاپوس له قران دي خو کول غواړه مزړه باندې مې ډېر غړ بوج دي نا چی سم خبري کوا په 2 منټ کې 11 7 په 11 10 هپوره 3.5 لاکھ ته ستا ډبل ټیپ را سوم بیا به دا غسی صحیح جواب را کې دا سوال دلته خو ډیر خلک ناست دي چې ګران مالګور ډبل ټیپ لک شور وکي لک ډبل ټیپ وکي ها شاباش جواب پر صحیح را کې تاسو په کوم کو خپه کیږي ما سل خو پیری کده به خپه شو مالګور څه ډبل ټیپ مطلب سل یو کې سل شیشه پیری په وډه کې خپه شه دا شیشه تاسو زما دا تاسو ډرامه راغی چې یو سل پیری په خپه شه یو سل پیری په خپه شه تاسو دسته خبرو کوم یاره چې دې راخی جوړې مې په درنه تاسو کوم زه هم نه تاسو کوم تاسو چې څه زما زړی دشان دا ډبل ټیپ چوت کې پلیز بار بار ما وینا خوان نه کوي پلیز ډبل ټیپ چوت کې پلیز ریکوست سوال وکړم دشان ما تو وتا زو مانیټر جوړوم دل تنه څنګه پته لګي وای چل راتو خایا ما نه مونټر کو زه سو کوم چې تمام مونټر کوي مونټر وتی کوسي شي دي تا خو اکی شي سبحان الله دا غټه تنه نیولې دا خو کل پکې دښته زمانه غټه ته زه دې ویډیوګانو کې غټه ښکارم ریل کې انسان ماشوم ښکاري پوه شوې پیجنې ریال کې زم ډیر کوړ کې کوکنک ماشوم یو کوکنک تو خو سم کټي ربل ټیا پورا سم یا کنه یار یو منټ ته یار یو منټ ته دا ول یار دې د سر له سم تیر ور کړې دي تو با ته تیلې بستر ګونې لید نا دا ما پالر لور غلو مو وختمه واړه کړو دا شپ می برابر کو هغه مال بیا یو 10 15 منټ مساج کوي نو سم غوړ کی ها سترګر پیږي زما جوړ جانا نظر اعظم خان یو میټر راکړه زیشان لالی فخان خیراتی خزا کړې دې څه مطلب زیشان لالی فخان دی دی خو خزا دی ټول دا زیشان ټول ورځې کو پسی ګرځي زرا اعظم خان دا مریم بلاک کدی بکواس کی خیراتی خزا څه مطلب ولې بلاک کوم ته تاسو ته کومه ګوره ختمه وکړي خیراتی خو تاینو نو کو تاره له خیراتی پلان راکې جو سر په کې سو جو سر پتا نه لګي پوهه په نه جو سم مطلب یو لوټه تا نه دا سیو تا پوس کوم پلیز جوابي ریل جواب را د زړه نه صحیح جواب را کې چې وې کم درنه چې صحیح جواب یې لبا کوم زم د تلک ادا ګولین سو ګرول یار سوا تلک مننه یار سوات الک جار د شم یار ډیره مننه د مینې ده خبر اورم سیریس جواب برا کې قسم اخرم
سما خبرك هو جواب بدل دي. تا وعده کړی نه بچی دشتا واده نه وا چې واده نه نو بچی کوم دن را دن ما ویل دماغ خراب تخاوت دې مړلا مړی خبرو او چې ته مینه دې کړی دې جواب را دلته بلا خلک ناس في دې کنه ده دل کی بات ہے دل کی بات ګوره دا د نزګه ته پوس کوم چې دا خلک ته تنګي نه دا خلک ته بیا تنګي تا څوک دته سوې څوک سو مینه خور چا کړی دا اوف یني تم پکې زما مینه ډیره عجیبه ده څنګه عجیبه ده زما مینه ډیره دلاري نه ده څه مطلب دلاري نه ده ګپ لګوم یاره نور وایه تا خبر پرې ده تارونه مچ یاره یار ګایز تاسو ته پته لګی مخکې دې څنګه وم که نه زه څومره ښکلي مطلب څومره ښکلي به راتلم خوان د خوشحالېږه که نه هازا ورګه دې وړو نه یو تپوس کو ځه یو تپوس کو دې خلکو نه هسې ملګرو په مزه ویم ستا په خیال دې بچا سره مینه کړي لاندې نوم ولیکې لاندې نوم ولیکې چا سره به مینه کړی نو مولي کې زر زر شاباس ټول ست مولي یرا دا سیدا مونیرم پکې دې شان لیکلې او ان امیدم لیکلې دې پیسو سره دوچا سره پکې دې کړې زیشان ډیرو لیکلې یار دا ولې سوجا دې سولا ساو کسانو کې ارسړي دې زیشان ولې ښکاری بس دا ته ما سره ډیر راضی لایف کې کنه نو په دې وجه خلک موږ ډیر خوښي کنه او دا دې ګوره دې خبره مقصد می دادې کنه دې خلکو ته صرف یو خبره کوم دا شپاړه سو کسان دي د دې غلط په امیل ورګوم ګوره زویا یو ټیک ټاک را ده صحیح شو دا ټیک ټاک کوي د دې خپل جون بدل دی د ټیک ټاک جون بدل دی زما خپل زندگی چې ریال دا ابدل دا د ټیک ټاک بدل دا صحیح شو دلته دا کسی نشتا دا یو ټیک ټاک را دا ز په ټیک ټاک راځم لا اقدام راځي دا زما سر راځي زیات راځي دا خبره مې زکه ښکاره کوله دا هر سړی په مزغو کې دا خبره ده چې د زیشان او د زویا چرته سلین دین دی دا هر سړی په مزغو کې دا یو مرګره ده څنګه چې زه د هلکانو سره ګیم کوم داسې د دنیا جینه کېري د هغې سره ګیم کوم چې یو انسان د یو انسان سره ګوره ګیم وکړي دلته لوبه وکړي د دې دا مطلب نه وي چې یا دا خوښه ده یا په دا مین دی یا په دا مینه ده دا ډېر زیات غلط سوچ دی قسم دا صرف او صرف زما او د دې یو قسم لا هغه ګیم دی دا اوس دې دا خو ګپ دی ګپې شپې دي تاسو هم ناست یې موږ هم ناست یو چې مونږه غاب شپ نه لګو تاسو خو بیا نه راځي صحیح شو چې زنه ما دا دونه کسان به چرته چې دا کوکونه و دا به چرته چې دا ټیک ټاک نو تاسو به چرته دا ټیک ټاک جوړ دی غاب او شپ ولا مینا محبت رو ولا دی له نه و تاسو له دا خوند در کی چې زرا شم هم چې یو اخ کته تو یا بر او دا و دي شان دا به بیا وی چې لکه دې یو بل نفرت کوي چې په مینا خبرې کو په مینا و تاسو بیا هم نه پوره دي نو زمو د دې ترمنځ ایز داسې خبره نشته دا صرف ټیک ټاک دی ټیک ټاک اونلی انټرټینمنت دی نو څه ستا پړه کې د دې پړه کې سری دی کې ماته تیار ښکاری اوس په دا خبره وکي زما به چې سین تا خبره کړه که شن زما یو خو ته لګه د سره وکا خبره دا ده کنه ما تا راځو کنه مخکې خو زه لایف راتلم مطلب دی ټول وې ټول وې دروغ وې مینه دې دا غوکی دا غوکو غوکی دا خبره دې راوښوله چې زه خبره کوم مخکې ما میچ لګو کنه مطلب هر چا سره میچ لګو کنه مطلب انسان دی کنه او مطلب خوان به مطلب د سیده غنو اور غي ومن خبره کوله مالګرو دا ما چې کومه خبره وکړه په دې تاسو یقین کوي او کنه یا او کې ولي کې کو یقین کوي او کنه کوي نو ولي کا هو
او ټول نو لیکي نکی یقین ټول وینو. دا ولي انا ولي يكن نكسب خبراتهم ده بص ده هذا هو يا خلا خبر ده شيء زيشان ده ما خدوش دي سيدا بيشوي خدوس دنیا کے خدوس کم ملاوی کی زکا زمان زیشان خدوس دے ٹھیک دا تا خبر آدھا نورو نور سویم بس خدوس میں کہیں نور سویم او پا او ډیر مرگر میں خم ډیر مرگر میں دے شاکر خود دوست میں دے پا یہ ما خبر گران اورا دے ٹھیک شو خبر اورا ہاں ډیر شارټ کټ تیو نه وی اره کما ته 429 ګولو نه چاره لګره قربان مو شمزه ګور ډیر جوړ خبرو کی تری ما ته پته نه دی لګیدلې دا مینه چا کړی دا ها کینگ راغی کینگ را کینگ خوایا کینګ خوستی ها زیشان خپلی